بسم الله الرحمن الرحیم نن راځو کرافت ټول پیژنو. کرافت ټول په ټول بار کې په همدغه شکل پروت دی. که موږ سپکتک وکړو هم څه دکټیږي، او که سی او هم دا کمانډ انتخابیږي. سی او هم که اوس موږ سی او یا چپکتک وو، نو زموږ د عکس پر شاوخوا به باونډري پیدا سي، او د باونډري په لاندې لوړو برخو کې به امپلاید هینډلز هم پیدا سي. دغه په واسطه باندې موږ کولای شو چې عکس کوچنی او غټ کړو. او موږ د کراپ په دننه ساحه کې هم عکس ته تغییر کولای شو، یوې او بلې خواته یې وړلای شو. که زه چیرې دا انټر کړم، هم دغه ساحه انتخابیږي په همدغه اندازه، او که دغه چک باکس صحیح کړم یا اوکې کړم، هم په دغه اندازه باندې عکس کراپیږي. د موف ټول وم چې کوم وخت د عکس حرکت ورکړم، نو وړلای شم چې په دا اندازه بیا وغواړم کښېږدم، هم ایښولی شم. کنټرول آل زیر وم، بیرته به عکس خپل عادي حالت ته وګرځي. بیا راځم کراپ کمانډ انتخابوم. که دغه کانټینټ اویر مور انتخاب کړی یا صحیح کړی وي، که چیرې زه عکس غټ کړم، د آلټ په نیولو سره به په منظم ډول دواړو طرفو ته غټ سي. که وچ کلیک ایله کړم او انټر یې کړم، که دغه کانټینټ اویر مور صحیح کړی وي، نو دغه ساحه به اتومات دی د دغه عکس څخه رنګ واخلي ډکه بې کې. زه یو انټر وم، همدغه ساحه یې ډکه کړه. کنټرول زیر وم. که موږ وغواړو چې د پری فارم کراپ باونډري په واسطه باندې یو معلومه ساحه انتخاب کړو، مثلا زه راځم یوازې همدغه ساحه په کار دلته سلیکشن اکشوم. که موږ زه کلیک ایله کړم، نو ماته به همدغه ساحه یوازې راولي. او د امپلای هینډل په واسطه باندې کولای شم چې دا ساحه کوچنۍ او غټه کړم. که شفټ او آلټ سره ونیسم، نو په منظم ډول بیا غټه او کوچنۍ کړي هغه ساحه. موږ یونیورسل نو آیکن او یا کینسل کی وهو چې بیرته خپل اصلي حالت ته وګرځېږي. که چیرې دا چک باکس صحیح کړم، نو کوم وخت چې موږ عکس کراپ کړو، د عکس پاته برخه به دی ډیلیټ کړي. مثلا زه راځم د پلای هینډلز په واسطه باندې عکس کوچنی کوم او انټروم یې. که زه موف ټول انتخاب کړم، عکس حرکت ورکړم، نو عکس موږ ته یوازې دا ساحه ښکاره کوي، خو عکس ډیلیټ شوی نه دی. کنټرول زی وم یا کنټرول زید، کراپ ټول انتخابوم. دا وارې دا چک باکس یې کوم. که دا وارې زه عکس کوچنی کړم، نو موږ به وګورو چې زموږ عکس نور ډیلیټ شوی دی. موف ټول انتخابوم. که عکس وګورو موږ، نو عکس نور ډیلیټ شوی دی. موږ نه شو کولای چې نور عکس اضافه دلته ښکاره کړو یا زموږ د خوښې ساحه راولو. کنټرول زید وم. بیا راځم کراپ ټول انتخابوم. دلته په پاپ اپ منیو کې موږ کولای شو چې نور پرمټونه هم ورکړو، یعنی تیار جوړ شوي پرمټونه شته. که زه هغه ورکړم، په هغه پرمټ باندې ماته عکس کراپوي. که انټر کړم، نو عکس به په هغه اندازه باندې راسي. کنټرول آلټ زید وم. پاپ اپ منیو ته راځم، دې په ریشیو دروم. کراپ ټول انتخابوم. د فلای هینډل په واسطه باندې عکس کوچنی کوم. د ټارګټ په واسطه باندې موږ کولای شو چې عکس زاویه باندې وګرځوو. د ټارګټ راوړم دلته. کوم وخت چې غواړم چې عکس پر دغه زاویه وګرځوم، نو عکس به پر دغه زاویه وګرځي. کنټرول زید وم. که دا ټارګټ دا وار راوړم دلته کښېږدم، که موږ عکس وګرځوو، نو پر دغه زاویه به عکس وګرځېږي. موف ټول انتخابوم. ډونټ کراپ، یعنی نه غواړم چې عکس کراپ سي. بیا کراپ ټول انتخابوم. که سټرایټن کمانډ ووهم، نو زه کولای شم چې په خپله خوښه باندې عکس وګرځوم. په همدغه اندازه موږ ته عکس وګرځوئ. چک باکس وم یا اوکې. کنټرول زید. د رولر ټول په واسطه هم کولای شو چې موږ د عکس زاویې ته تغییر ورکړو. که عکس سلیکټ نه وي، نو دلته به موږ ته سټرایټن لایر ډیسیبل وي. عکس سلیکټوم، نو موږ ته دی فعاله کیږي. کوم وخت زه وم، په همدغه اندازه باندې عکس ګرځي. که موږ غواړو چې دغه خالي ګاوې بیرته د عکس په شان ډکې کړو، د پالیګنال لاسو ټول په واسطه باندې کولای شو. زه راځم دا ټول انتخابوم. دلته کلیک کوم. دلته دلته چې راورسېدو، نو موږ ډبل کلیک کوو. د ډبل کلیک په واسطه به اوتومات دغه ساحه سلیکټ سي. ایډیټ منیو ته راځم، فیل انتخابوم. کانټینټ اویر باید انتخاب وي. په دې کې باید بل شی نه وي، یوازې کانټینټ اویر انتخاب وي. کله چې زه اوکې کړم، نو دوی به همدغه ساحه د عکس په دغه کلر باندې ډکه کړي.
کنټرول ډی وم چې ډی سلیکټ سي، یا سلیکټ منیو ته راځم دلته ډی سلیکټ وم، کنټرول زید وم، کنټرول آل زید. دا واره د کنټرول زید پر ځای باندې فایل منیو ته راځم دلته ریورټ وم، شارټکټ کې د اف 12 کوم وخت دا موږ وو نو عکس به خپل اصلي حالت ته بوځي. لازم لایر انلاک وم، که لایر لاک وي نو موږ په عکس کې استغیر نسو راوستلی. دا و کراپ ټول.